کمانڈر پشاور او آرمی چیف ندام مطالبه کو چې تاسو کې بدل کړی دی هغه تاینا کړی چې سره دا اختیارات تا چې د یو محکمې نه بلې محکمې مطالبه ده چې مونږ دې بهر کړي مونږ دې واپس خپل چې کوم دی خپلو ډیوټیانو نه راولي وردي دې ورته اچولې وه ډیوټي دې دي واخېسته قربانې دې پرې ورکړي او اوس چې کوم دی په کور باندې دې کینولې کړي وي د پولیس والاوې تا دې وکوله او اوس پر پورې خلک خنداګانې کوي خو یو خبره ڈاکو نندر چکن دے پتھر کی طرح چوڑی رات